د طالبانو حکومت وای نړیوال ټولنې د ټولګډون حکومت د جوړیدو لپاره د 15 کسانو نوملړ راسپارلی. د طالبانو د حکومت د قانون او پټرولیم وزارت سرفرست شهاب الدین د لور وای نړیوال ټولنې د یو ټولګډون حکومت د جوړیدو لپاره یو 15 کسیز نوملړ ورسپارلی دی. د لور چې پرونې د دوهې د هوکړې د دویم کلیز په مناسبت جوړ شوې غونډې ته خبرې کول وویل، په دې نوملړ کې هغه محدود کسان شامل دي چې له افغانستانه تښتېدلي دي. د لور زیاته کړه، غیر له یو څو خاینو مشرانو چې له افغانستان وتلي دي، له 15 زیات نه دي، بل څوک دوی نه غواړي چې نظام کې شامل کړي. دوی موږ ته لیست راکړی، اول یې اته کسان ویل، بیا 11 شول، او اخر کې غالباً 15 کسان شول. خو د لور په دې اړه نور ډیر جزئیات ورنه کړل، خو مدا وړاندې ملي ټلویزیون ته ویلي وو، د کسانو کې د محمد محقق، کریم خلیلي، اته محمد نور، سیمه سمار، به تردوستم په ګډون د یو شمېر کسانو نومونه وو. اخوا د طالبانو حکومت د رئیس الوزرا مرستیال عبدالغنی برادر وایي، د دوهې هوکړه د افغانستان د ورنۍ او د وینې د تویدو د مخنیوي لامل شوه، او اوس باید ورته احترام وشي. عبدالغنی برادر پر اوسنیو ستونزو لاس برای ستونزمن بولي، له خلکو د صبر غوښتنه کوي، او پر مسلکي افغانانو غږ کوي چې له افغانستانه د وتلو پر ځای د خپل هیواد د آبادۍ لپاره لاس په کار شي. بل عبدالغنی برادر پر خلکو غږ وکړ، سو دغو کسانو پر ضد دوی ملاتړ وکړي چې غواړي د افغانستان د آبادۍ مخه ونیسي او ورانې کړي. په ورته وخت کې د طالبانو حکومت د رئیس الوزرا مرستیال عبدالسلام حنفي وایي، د دوی حکومت له هیڅ یو افغان د انتقام اخیستو فکر نه لري. حنفي له ګوندو او نړیوالو ټولنې سره په ښو اړیکو ټینګار کوي، او زیاتوي د دوهې د هوکړې پر بنسټ د نړیوالو مسؤلیت دی چې د افغانستان پر رغونه کې همکاري وکړي. د طالبانو حکومت د رئیس الوزرا مرستیال عبدالسلام حنفي ډاډ ورکوي چې د دوهې هوکړې ته ژمن دي، او نه یوازې دا چې د افغانستان خاوره به د کوم بل چا پر ضد نه کریږي، بلکې هیڅ یوه وسله واله ډله په افغانستان کې فعاله نه ده. له دې وړاندې امریکا د ملګرو ملتونو امنیت شورا او اروپایي ټولنې طالبان تورن کړي چې د دوهې پر هوکړې بشپړ عمل نه دی کړی، او د القاعده په ګډون یې د ځینو ترهګرو ډلو سره اړیکې نه دي پرې کړې. درنو لیدونکو، له ملتیا مننه، ښه دوستۍ.